د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې فضل محمد حقانی او د اسلامي امارت د ډیپلوماټانو یوې ډلې په رسمي ډول په تهران کې د افغانستان د سفارت چارې په غاړه واخیستې. د بهرنیو چارو وزارت د بیان مرستیال په وینا د دوشنبې په ورځ د سرپرست حکومت څو ډیپلوماټان د دندو د ترسره کولو لپاره تهران ته واستول شول. د دې لپاره چې په ایران کې د میشتو وطنوالو لپاره د سفارت په خدماتو کې خنډ او ځنډ رانه شي، د بهرنیو چارو وزارت رهبري پریکړه وکړه چې نن سهار له کابل څخه د مجربو ډیپلوماتانو یو اووه کسیزه ټیم تهران کې د افغانستان سفارت ته واستوي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست حکومت ته د سفارت سپارل د کابل او تهران ترمنځ د اړیکو د ښه کولو لپاره مهم ګام بولي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت هم په یوې خبر پاڼه کې اسلامي امارت ته د سفارت سپارل د افغانستان داخلي مسله ګڼي او زیاتوي چې د ایران د بهرنیو چارو وزارت په دې کار کې لاس نه لري. جمهوری اسلامی ایران اوضاع را متناسب با تحولات سیاسی و سیاست‌های منطقه‌ای تحت نظارت دارد. بر همین مبنا ترجیح داده که باید با امارت اسلامی روابط دیپلماتیک برقرار نماید. په همدې حال کې د بهرنیو چارو وزارت د آسیایي څانګې مشر تولینیوس ته تاییدوي چې په استانبول کې د افغانستان د کنسلګرۍ چارې هم د دوشنبې په ورځ په رسمي ډول د سرپرست حکومت استازي ته وسپارل شوې. د سیاسي چارو شمېر کارپوهان په تهران کې د افغانستان د سفارت او په استانبول کې د افغانستان کنسلګرۍ سپارل د اسلامي امارت لپاره په ډیپلوماټیک ډګر کې یو مهم ګام ګڼي. با گزاری سفارتخانه ها و نمایندگی های دیپلماتیک به طالبان، بدون تردید طالبان را در موقعیت برتر قرار می دهد و کفه ترازوی سیاسی را به نفع آنها سنگین می کند. ایران در تلاش تعامل بیشتر با افغانستان است. در صورت عدم پذیرش سفیر یا نماینده طالبان در سفارت افغانستان، این تعامل هم به کندی مواجه می شود. که څه هم د یو نیم کال څخه د زیاتې مودې په تیریدو سره اسلامي امارت د هیڅ هیواد له لوري په رسمیت نه دی پیژندل شوی، خو په روسیا، چین، پاکستان او ایران کې د افغانستان سفارتونه د اسلامي امارت ډیپلوماټانو ته سپارل شوي دي.